قرآن کتن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نور اسلام پروگرام سرا مفتی عبدالغفار قادری ساسو خدمت کے حاضر دے قدردان و دجمع مبارکہ رز اور ساسو خدمت کی عہدہ سے موزون روڑے دا چداغی بماؤتا تڈیر زیاد ضرورت ماؤ تعالیٰ پکار جہدا خبر عزت کو دا یاد ساتو او بیا پتے باندھے عمل ہموں کو چمنگا دڈیر نقصانات اور ڈیر تاوان نہ بچو. قدردان و نن ساسو خدمت کے موضوع روڑے دا دا جنات دا حملے پبارہ کے جنات کلب انسان ماندے حملہ کئی کل ہوتا نقصان رسی. قدردان و قرآن مجید فرقان حمید کے اللہ اللہ شانہ جنات تذکرہ کرے دا اور داغیب تفصیلات و باندھے بہم خبر کو اور ساسو لائف کال بہم آخلو تاسو منگ صرف لائف کال باندھے رابطہ کال شے 091-2584-544 باندھے واٹس اپ پلار احمد تاسمنگ تخبل خبر تیرے اخبل سوالات پختن رالے کرے شے پر وائس میسیج کے پر ٹیکس میسیج کے دا واٹس اپ شمیرہ بتا سکرین باندھے خکارہ شی. قدردان و پروگرام کی دا ناز شریف خیستہ برخ ہم وی او دا نن پروگرام کے ناز شریف دا پارا زمون قدردان رور محمد معیز الدین قادری صاحب تشریف روڑے دیں. قادری صاحب تاسو بخیر علی وائیو قدردان و ناز شریف بہم اورو ورسرا وسرا ساسو لائف کال بہم آخلو و پخپل موضوع باندے بہم خبر کو. قدردان و جنات یو حقیقت تے اللہ اللہ شانہ ڈیر مخلوقات پیدا کری دی پاگے ڈیر مخلوقات کی یو مخلوق چھ جنات ہم دی سورہ جن اللہ کریم و قرآن مجید کے نازل کرے دے پورا یو سورت قرآن پاک کے موجود دے داد دے خبر ثبوت تے چھ بطور مسلمان مونگلا ہاغ خبر ہم منل پکا چې کم ما و تاتا پا خکارا سترگو باندھے نخکاری. قدردان و جنات پا خکارا سترگو باندھے ہر انسان تا نخکاری خو بیا ہم بمنگ و تاسو داغی باندھے ایمان و عقیدہ لرو چې اللہ اللہ شان ہوں دا پیدا کری دی. قدردان و جدید سائنس مونگ تا خبر ڈیر آسانا کرے دا ڈیر دا سے جراثیم شش آغا مونگ و تاسو پا سترگو باندھے نخکاری خو چکل آغا انسان تو لگی لیبارٹری کے دغه ٹیسٹ اوشی پتہ ہو لگی دغه انسان تا فلانی انسان تا دغه جراثیم لگے دلے دے نو قدردانو سنگا انسان تا جراثیم پا سرگو بائن نخکاری خو دغه وجود و یو حقیقت شتا نو دغه شانتے پیریان ہم اللہ اللہ شانو ہوں پیدا کری دی آغا پا سرگو بائن نخکاری خو انسان محسوس ہو لیشی بعض اوقات انسان تا دا پیریان و موجود کے احساس کی کہ مختلف طریقوں سرا نو قدردان و ٹول ناول خو مونگ لے پکار دی چھ مونگا دے خبر باندے یقین و ساتو چھ اللہ اللہ شانو ہوں دغا مخلوقات پیدا کری دی. قرآن پاک کے دغے تذکرہ راضی احادیث مبارکوں کے کثرت سرا تذکرہ راضی نو جنات یو حقیقت تے بیا قدردان شکل یو حقیقت تے و دنیا کے شتا نو دا انسانان و پیخا دا اغی سر راضی اغی سر محامخ کی گی نو بیا بعض اوقات دا انسان نا پیریان تر تکلیف ملو شی نو بیا آغا پیریان انسان تا جواب ورکی اغی خپل بدل آخلی نو اغی نا انسان تا بیا تکلیف ملاوی گی نو دے موضوع باندے بخبر کو چھمون لکم کم کارون نظام ساتل پکار دے چھ دا اغی باندے پیریان تا تکلیف ملاوی گی نو اغی بیا دا اغی پا جواب کے انسان تا تکلیف ورکی ٹول نول خبر قدردانو چھ پیریان چھ پاتی کی گی زوں پا کورونو کے نو آغا پا عام زینوں کے ہم پاتی کی گی کمروں کے خالی زینوں کے ہم پاتی کی گی ورسرا ورسرا پا باتھ روم کے ہم پاتی کی گی واش روم کے باتھ روم کے ہم پاتی کی دے باندھے مک کے ہم آئے خبر اکڑے ہو یو پروگرام کرو چھ واش روم صفائی خیال ساتے چھ شیاطین اور خراب جنات آغال تک نہ پاتی کی گی نو قدردان و شکل انسان واش روم تزی نو چونکہ واش روم کے دعا گانے منی دی ال تک انسان درن ذکر و اسکار نہ شکولے التا انسان پتا سے کیفیت کی بھی شریعت من اکڑے دا چکچرے انسان پا واش روم کے درنا چار اندام ہم کئی نو درنا با دعا گانے اور وظائف اور شکم بسم اللہ دا یا او دس کے درن چ انسان کے میں دعا گانے کئی لا سندر و دپارا مخ اندر دپارا آغا دعا گانے بنو ہوئی نزک آکی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بارہ تعلیم دار آکڑے دے باتھ روم تا نہ کہ دو نہ مخ کے بتا سو دعا وائے مخ کے باہر دعا ہوئے اگر نہ رسو و بیاد نہ کی گی اور باہر دعا چھے دا آغا دا صحیح البخاری آغا حدیث پاک دے چھکم نن دا غی موضوع دا پارا بونگا ٹاکلے دے آسان دعا دا پخپل ہم یاد کے پخپل بچو باندے ہم یاد کے دا غی دعا برکت دا وی چھے واش روم کی درن نہ کم خراب پیریان وی دا غی دا نقصان نہ انسان بچی حدیث پاک الفاظ دا دی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام بارہ فرمائی چھے کل اسو باتھ روم سے داخلی گی نو دا شانت دعا ہوئی اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث اے زما ربا بے شک زستا پناہ غواڑما دا خراب پیریان نا چاگا نارینا دی اوکو زنانا دی خبیث شرارتی خراب پیریان چاگا نارینا دی اوکو زنانا دی دا غینا دا پناہ غواڑما
نو کدا دانو شکل انسان باثروم ته داخل دو نمخ کې دغه دعا وای نو دغه برکت دا وی حدیث پاک راځي بل حدیث پاک ته ترمذی شریف کې چې کله یو انسان باثروم ته ننوځي او د الله پاک نامه واخلي د الله ذکر وکړي د الله نامه واخلي نو دغه انسان او دغه پیریان په مینس کې پردا راشي هغه الله پاک نامه د الله پاک هغه ذکر څه شی دی هغه دغه دی چې کوم ما حدیث پاک بیان کو اللهم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث دغه آسانه دعا ده کته دانه یو سو ټکی دی آسانه دعا ده خو دغه برکت دا وی چې انسان باثروم ته داخل دونه مخ کې دغه دعا وای نو شکل واشروم ته دن نشي باثروم ته دن نشي نو دې د شیاطین جناتو د نقصاناتو نه په حفاظت کی شي او کله کله انسان دی باثروم ته داخل دونه مخ کې انسان نه هیر شي نو بیا دنه ویلو اجازت نشته قدردانو دنه ذکر او اسکار منی دي که دنه وریا چھوڑ دي واپس روزي باثروم نه واپس روزي بهر راشي بهر دا دعا وي او بیا دي دنه لاړ شي قدردانو یاد ساته واشروم ته داخل دل دا هم یو داسې کار دی چې شریعت هغې په باره کې دومره رهنمایي کړې ده چې داخلېدو نه مخکې به دغه دعا وایه او واشروم ته داخلېدو په وخت کې به ګس اخپه به تاسو مخکې کوئ ګس اخپه به اول واشروم ته دننه کوي اور هغې نه وروسته بیا ښې خپه به هغه دننه کوي او چې کله بیا واپس راوځې نو واپس راوتلو په وخت کې ښې خپه دا خپه چې دا ښې خپه هغه به مخکې بهر راوباسې او بایا به هغې نه وروسته هغه به بهر راوباسې ګس خپه به وروسته بهر راوباسې ښې خپه به هغه مخکې بهر راوباسې او چې کله بهر راووتې نو بیا دغه دعا ویل پکار دي الحمدلله الذي اذهب عني العذاب وعافاني قدردانو شکل انسان دغه خپل عادت جوړ کی دغه دوه دعاګانې یو د اخرېدو نه مخکې یو د راوتو نه وروستو دغه دوه دعاګانې د خپل عادت جوړ کی نو دغه دوه برکات لوی لوی برکات به ورته ملاویږي یو خدا چې شیطان او خبیث جنات چې کوم په باثروم کې پاتې کیږي دغې د نقصان نه به دې محفوظ وي دویم چې کله دې بهر راوځي اور دې دعا وایي چې الحمدلله الذي اذهب عني العذاب وعافاني دغه دعا وایي نو دغه دعا به برکت باندې به الله جل شانه دغه انسان د وړوکو دسمات او د غټو دسمات بیمارونو به محفوظ وي ډیر خلکو ته قدردانو د پروسټیټ مسله وي دغې وړوکو د دسمات بندیږي غټو دسمات تکلیفي وته هغه بندیږي بواسیر تکلیفي نور داسې بیماری تکلیفونه ورته جوړیږي چې هغه د وړوکو دسمات یا د غټو دسمات سره تعلق ساتونکي دي نو چې کوم انسان دغه دعاګانې وایي د اخرېدو نه مخکې وایي نو حفاظت کې به راشي د شیطان نه او چې کله بهر راوځي او دغه دعاګانې وایي نو د هغې د برکت الله پاک به دغه بیمارو نه محفوظ ساتي نو دا دعاګانې خپل عادت جوړ کې قدردانو باثروم کې انسان ذکر او اسکار نشي کولی او دې دغه وخت کې چې شیطان او د جناتو ته ډېر زیات نږدې وي هلته کې ورته دې نقصان رسولی شي نو هغې نقصان نه بچېدو دپاره دغه دعا یاد ساتي زموږ په کور کې دننه زموږ دشمن ناست دی نو دغه دشمن نه حفاظت دپاره آقای کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک کم آسانه طریقه موږ ته ښودلې ده پای بای نه خرچه کیږي سم نه کیږي آسانه دعا ده که څوک عربی کې نشي یادولې نو قدردانو الله جل شانه دعا په هر ژبه کې کولی شي الله کریم نه دعا په هر ژبه کې کولی شي په خپله ژبه کې هم الله کریم نه دعا وکړي چې باری تعالی ستا پناه غواړم د خبیث شیاطین چې نارینه دي او خبیث شیاطین چې هغه زنانه دي خبیث جنات چې نارینه دي خبیث جنات چې زنانه دي دغې نه ستا پناه غواړم دغه دعا سره چې داخليږي الله کریم په فضل او کرم سره به دې شیاطین جناتو نه په باثروم کې محفوظ وي دویم قدردانو جنات انسان ته هغه وخت کې نقصان رسی زموږ بعضې میندې بعضې خویندې د هغې سه مشکل وي د هغې سه تکلیف وي هغې تهجد ټایم کې راپاسي او یو خاص وظیفه تهجد ټایم کې شروع کی چا ورته وظیفه ښودلی چې دا وظیفه کوه اور ټایم ورته نه ښودلی نو هغې خپلې خوښې باندې د تهجد ټایم کې راپاسي او تهجد ټایم کې یا په نیمه شپه کې هغې هغه وظیفه کوي نو قدردانو یاد ساتئ چې دغه پیریان چې دي هغې د ورځې آرام کوي د شپې هغې خپل کار روزګار کوي د پیریانو د انسانانو په منځ کې داسې تقسیم شوی دی چې انسانان چې دی هغې د ورځې کار کوي د شپې آرام کوي او پیریان چې د شپې کار کوي او د ورځې دی آرام کوي احادیث مبارک او تشو ګورو آقای کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک به خپل جن مبارک کې ډېر کړه ته دی د پیریانو ته تبلیغ د پاره تشریف وړی دی نو دی مبارک د شپې تشریف وړی دی احادیث مبارکو کې دغه مواقع ته دغه شپې ورتللو ته تبلیغ ته لیلۃ الجن ویل شوی دی هغه شپه چې دی مبارک جناتو ته تبلیغ د پاره تشریف وړی دی
نو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام به د شپې جناتو ته تبلیغ کولو او دغه شان د قدردانو یو بل حدیث پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارہ موږ ته د خبره سبق را کړی دی چې کله ماښام ټایم شي شپه شروع کیدونکي شي خپل بچی په کور کې ایثار کړي خپل دروازې بندې کړي خپل لوښو باندې بره سکې دی لوښي پټ کړي ځکه چې دغه وخت کې شیاطین خوریږي. نو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام بارہ دے روایت کے دے حدیث کے ہم منگ تدے خبر سبق راکڑ دے ماخامی ٹائم شی چکر تیار خوری گی نو دغ وقت کے معشومان کور کے اسارول پکار دی دروازے بندول پکار دی دا اللہ پاک نامہ پیا غسل پکار دا اور دخل کور کے شکم لوخی وغیرہ پراتی دی خوراس کا کا آغا باندھ سر کے خودل پکار دی پٹول پکار دی. نو قدردان دغ جنات ماخام ٹائم کی دی روزی دخل زین نہ او ټول شپه دی خپل کار روزګار کې او چې کله بیا سهار منځو شي لړا شي نو بیا دی اودی شي ټول ورځ دی اودی وي نو شي کله ټول ورځ دا پیریان اودی نو زموږ بعد رونه خویندې هغې ته په کور کې ونه ولاړ وي او دوی ته ضرورت وي د هغې ځای هغه ځای کې ونه ولاړه ده دی هلته کې کمره جوړوي هلته کې کچن جوړوي هلته کې باتھروم جوړوي مختلف ضرورت د وجه نه دی ونه کټ کوي هغې ونه کې د پیریانو رهایش وي او انسان ته خو په سترګو باندې پیریان نه ښکاري. نو شکر دغه انسان بیا رولگی درز هغه ونه کټکی نو قدردانو هغه ونه کې د پیریانو رهایش وی هغه ودوی چې کله هغه ونه کټکی نو هغه سره هغه خطر اپریوزی او هغه ته نقصان ورسی هغه خوګ را خوګ شي نو هغه هم بیا په هغه جواب کې هغه انسان ته هغه کورنۍ ته تکلیف ورسی او تکلیف داسې طریقې سره رسی چې هغه خلک پویږي هم نه هغه خلک پویږي هم نه او دغه پیریان هغه نه بدل اخلي نو داسې مسائل به ورته پیښیږي چې دی به وي که دا مسئلې زموږ ته د مختلف وجوهات د وجه نه وشو هغوی به دنیا کوم اسباب دي او دنیا چې کوم لارې دي هغې ته به سوچ کړي دا مسله موږ ته دې وجه نه پېښه شوه دا مسله دې د وجه نه پېښه شوه خو د هغې په بیک باندې د هغې په شا باندې به حقیقت کې د دغې پیریانو هغه دخل وي پیریان به هغې دپاره سبب جوړ شوی وي. نو ځکه قدردانو کله هم ونه کټ کول وي په کور کې نو هغې ونه کټ کولو باندې تاسو خپلو کې مشوره وکړئ نو فوراً اکی ورځ باندې ونه مه کټ کوئ چې کله تاسو یو مشوره راغله چې دغه ځای زموږ په کار دی او دلته کې به موږ ځان له څه تعمیرات کوو دا زموږ ضرورت دی نو بیا به هغې ونې سره ماښام ټایم کې ماسوتن ټایم کې سهار ټایم کې دو درې ورځې به مختلف اوقاتو کې تاسو هغې خلکو ته اعلان وکړئ چې د الله کا مخلوق دلته کې پاتې کیږي نو دا ځای زموږ ضرورت دی زموږ اوس مجبوری ده چې موږ دغه ځای استعمالو نو دغه ونه کټ کوو تاسو ځان د پاره بل ځای کې انتظام وکړئ دو درې ورځې چې هغې ته اعلان وشي نو هغې بیا خپله کټه هلته نه وشي بل ځای ته لاړ شي بلې ونې ته لاړ شي بل ځای ته لاړ شي خو دغه انسان بیا دغه معمولی احتیاط د وجه نه ډېر غټ تکلیف نه بچ پاتې کیږي. قدردانو ذاتی طور باندې ما ته یو څو مریضان داسې راغلي دي چې ما لیدلی دي چې هغې ته ډېر غټې مسئلې پېښ شوي دي په یو کور کې د ډېر کسانو لاس او خپې مات شوي دي ډېر خطرناک خطرناک حادثات ورسره شوي دي او په لږو ورځو کې او چې هغې نه تپوس وشو چې تاسو ته نږدې ورځو کې ونه هونه ده کټ کړې نو هغې وي چې آو موږ خو ونه کټ کړې وه تاسو آواز کړی وو نه موږ خو آواز نه وکړې دا خو موږ ته پته نه وه. نو قدردانو تاسو دا خبره خپل زموږ کتونکي او اردن کې دا خبره ذهن کې کښېنوئ او خپل متعلقین ته هم دا خبره ورسوئ چې کله هم ستاسو په خپل کور کې د ونې کټ کولو اراده وي نو چې کوم ورځ باندې فیصله وکړئ پاکې ورځ باندې ونه مه کټ کوئ ځکه زموږ ونه کټ کول د ورځې وي او ورځې چې دی پیریانو دی نو چې کله ونه کټ کیږي هغې ته تکلیف ملو شي هغې بیا خپل بدل اخلي. دغه شان د جناتو ته انتقامي جنات ویل کیږي انتقامی جنات ډیر سخت وي هغې هغه غصه او د هغې هغه کینه بغض ډیر زیات وي هغې بیا ډیر زیات چې د هغه انسانانو ته نقصان رسی نو دې خبر نه به احتیاط کوئ قدردانو ونه اسې هم نه کټ کول پکار ونه چې د انسانیت د ګټې دپاره دی د مخلوقات د ګټې دپاره دی د مارغانو د ځناور د ګټې دپاره دی موږ ته هغې نه اکسیجن ملاویږي موږ ته هغې نه میوه ملاویږي موږ هغې ته سوری ملاویږي معاشره کې آب و هوا صفا کیږي ډیر فواید دي د ونې نو اول خو ونه کټ کول نه دي پکار ونه لګول پکار دي او که کټ کول وي مجبورې په حالت کې نو هغې پتې باندې بوله ونه کرل پکار دي او هغې ونه کټ کول نه مخکې یو څو پیره د هغې اعلانات کول پکار دي او هغې نه رسو قدردانو یو بل اهم وجه چې د هغې وجه نه انسانانو ته تکلیف رسیدی شي زموږ بعضې ماشومان کاڼې راواخلي او بلا وجه اس ضرورت نه وي اسې بوټي چې د هغه په کاڼې باندې وخي کاڼې راواخلي او بوټي چې د هغه په کاڼې باندې وخي نو قدردانو په هغې کې پیریان اوسیږي او دغه کاڼې په هغې باندې ولګېد هغې ته تکلیف ملو شي
نو هغه بیا دغه معصوم ته یا دغه قران ته بیا نقصان رسی. نو دا هم یو داسې وجه ده چې دغه وجنه انسانانو ته پیریانو تکلیف ملاویږي، او دغه پیریان به انسان ته دغه ریپلای ورکړي، دغه په جواب کې انسان ته نقصان رسی. بعضې کورونو کې بوټي ولاړ وي او ماشومان لاړ شي، هغه بوټي سره اودس ماتې کوي، هغه بوټي باندې اودس ماتې کوي، یا هغې سره نږدې شي دی اودس ماتې کوي. نو ماشوم چې دی عادتول پکار دی چې واشروم استعمال کړي، واشروم کې دی اودس ماتې وغیرہ کوي. دغه پیریانو رهایش دغه ونې سره وي، نو چې هلته کې لاړ وي او هغې ودي، هغې هلته کې پاتې کیږي، هغې باندې ګندګي لاړ شي، نو هغې د هغې ډېر زیات سخت جواب ورکوي. شریعت هم مونږ منع کړي دې خبرې نه چې کوم ونه وي هغې د لاندې اودس ماتې نه کول پکار، کېدی شي باران شي، کېدی شي نور شي، هغې ونې هغه سورې یو انسان یو ځناور استعمال کړي، نو چې هلته کې ښکته ګندګي پرته وي، نو بیا انسان یا ځناور هلته کې نه ورځي. نو ونې د لاندې ګندګي نه هم ځان ساتل پکار دي، هلته کې پیریان پاتې کیږي که دغه ګندګي په هغې باندې او لګېدا هغې باندې لاړه، نو هغې د هغې په جواب کې بیا انسان ته نقصان رسی. نو دغه خبرې نه هم ځان ساتل پکار دي. بل قدردانو، بعض اوقات بعض انسانان په شاړو کې یو بے آباد علاقہ کے الته کې قضای حاجت کی پزمک کې سوری جوړ شي وي، زناورو سوری جوړ کړی وي، نو بعد انسانان چې دی هغه سورو کې قضای حاجت کی، نو دین هم شریعت مونږ ته منع کړی دا چې سوری کې آئے کې به قضای حاجت نه کوي، ځکه چې دغه سوری کې کدی شي مار وي. چې کوم انسان آئے کې قضای حاجت کی، نو هغه نه مار چې دی هغه به باندې بار روزي، یا پکې لړم به وي، یا به نور حشرات الارض وي، نور داسې زناور به وي زهریلا چې هغه به ده باندې بار روزي او ده ته به نقصان ورسي. او بعض اوقات په ځمکې چې کوم سوری جوړ شوی وي قدردانو، دا د پیریانو کور وي. پیریان ځان دپاره دغې سورو کې دغې ځمکه کې سوړو کې دی کې دننه ځان دپاره کورونه جوړ کړي وي، هلته کې آباد وي، هغې ځمکه کې دننه پاتې کیږي. نو چې کوم انسان هلته کې قضای حاجت کی، نو پیریانو ته دغه ګندګي لاړ شي، نو پیریانو د هغې په جواب کې هغې کې هم انسان ته نقصان رسی. یو بل اهم خبره قدردانو، چې غم هر انسان باندې راځي، ځکه چې د هر انسان په کورنۍ کې مور او پلار وي، د هغه مشران وي، نیا نیکونه وي. نو دغه مشران چې وفات کیږي، نو هر انسان قبرستان ته ورځي، خپل خپلوان سره قبرستان ته لاړ شي، مرګرو سره قبرستان ته لاړ شي. نو قبرستان ته تک راتګ زموږ انسانانو وي، خامخا شیزوان وي، پوخ عمر انسان وي، هغه چې دی قبرستان ته جون کې خامخا ورځي. نو قبرستان هم د پیریانو د اوسېدو ځای دی. پیریان په قبرستان کې هم ډېر کثیر تعداد سره پاتې کیږي. نو چې کله هغې قبرستان کې کثیر تعداد سره پاتې کیږي، نو بیا دی هغې ځای کې پاتې کیږي کوم ځای کې د انسانانو لاره نه وي. نو کله هم مونږ او تاسو په قبرستان کې ځو، نو قبرستان کې چې کله قبر ته روان یو، جنازې سره روان یو، یا خپل رشتہ دار قبر ته روان یو، نو په هغې لاره باندې تلل پکار دي چې هغه تګ راتګ دپاره جوړ شوی وي. هغې باندې خلک تګ راتګ کوي، هغه تګ راتګ سره هغه لاره جوړه شوې وي. په هغې لارې باندې قبر ته ورتلل پکار دي. بعضې خلک زر قبر ته رسېدو دپاره قبرونو باندې اوړي راوړي، یو قبر نخوا واړي بل طرف ته، بل نخبر واړي بل طرف ته، لاره نه وي خو ځان ته هغې لاره لنډول دپاره په اوږده لاره باندې نه راتابېږي، او په لنډه لاره باندې قبرونو باندې خپې اړي او بیا روان وي. نو قدردانو، هغې کې هم پیریان پاتې کیږي داسې ځای کې چې کوم ځای کې لاره نه وي، هغې هلته کې ودي، هلته کې ځان له هغې رهایش جوړ کړي وي. چې کله یو انسان قبرونو باندې خپې اړي او هغه لاره تګ راتګ دپاره نه وي، نو کېدی شي هلته کې پیریان پاتې کیږي، او تاسو دغه ورځې هلته ورشه خپل جنازې سره یا خپل خپلوانو دعا دپاره، نو ستاسو خپه شي دی هغه په پیریانو باندې ولګي، د هغې په خاندان باندې په چا باندې ولګي، نو هغې ته تکلیف ملو شي، د هغې په جواب کې هم هغه انسان ته نقصان رسی. قبرستان ته تلل پکار دي، خپل خپلوانو قبرونو ته، والدین یا نیا نیکونو مشرانو مرګرو قبر ته ورتلل پکار دي، هلته کې صالح ثواب کول ورته پکار دي. خو قبرستان ته تګ راتګ کې شکم لاره مخصوص وي، په هغې باندې تګ راتګ پکار دي. قبرونو باندې اسې هم خپې کې خودل یا قبرونو باندې ناسته کول، هغې نه احادیث مبارکو کې سخته منع شوې ده. بعضې خلک قبرستان ته لاړ شي اور جنازې نروستو بیا قبر کې شکل تدفین کیږي، مړې ښخی، نو هغې کې ټایم لګي، نو هغې د ناستې دپاره قبر د پاسه کینی. نو حدیث پاک ډېره سخته منع شوې ده دې خبرې نه چې یو انسان دی د یو قبر د پاسه کینی.
قبر د پاسه ناسته نه ده پکار، قبر سیټ ته که چېرې ځای نشته د ناستې دپاره سیټ ته خیر دی، خو چې کوم قبر دی د هغې قبر د پاسه ناسته نه ده پکار، قبر د پاسه خپې اړول نه دي پکار، قبر د پاسه خپې کېښودل نه دي پکار. څنګه مونږ د ژوندي احترام کوو نو قدردانو دغه شان دی مونږ ته د مړو احترام هم کول پکار دی، قبرستان ته تلل پکار دي، خو د قبرستان ته تلو هغه آداب هم زده کول پکار دي. بیا قدردانو د پیریانو نه انسانانو ته تکلیف رسېدو په قبرستان کې خصوصا هغه یو اهم خبره دا ده چې قبرستان ته چې کله لاړ شي نو قبر ته ورتلل دا سنت طریقه ده. هلته قدردانو دعاګانې کول پکار دي، قرآن مجید تلاوت کول پکار دي، سورت لوستل پکار دي، الحمد و سورہ اخلاص سورہ یاسین شریف مختلف صورتونو کم انسان ته یاد وي د هغې تلاوت کول پکار دي. نن سبا خو خبر آسانه ده موبایل کې انسان سره قرآن مجید وي نو قرآن مجید تلاوت انسانو کی سورہ یاسین شریف ہوئی نور صورتونو ہوئی هغې صورتونو ثواب چې دغه مړي ته وبخي دا ښه خبره ده. بعض خلک قدردانو قرآن مجید تلاوت وکړي هغې ګیر چاپیر چې دغه پوکي ووخي، قرآن مجید تلاوت وروسته ګیر چاپیر پوکي وهل نه دي پکار، ځکه چې قرآن مجید چې دغه نور دی د هغې انوار او تجلیات دي چې کله انسان خولې باندې ولولي او ګیر چاپیر هغې بیا پوکي ووخي نو د هغې انوار او تجلیات ګیر چاپیر خوریږي. که پیریان هلته کې ولاړ وي یا ملاس وي یا اودو وي یا د هغې ټکانه وي هغې پیریانو ته هلته کې تکلیف ملاویږي، هغې پوکي سره پیریانو ته تکلیف ملاویږي، بعض اوقات د هغې بدن ته نقصان رسی نو هغې بیا هغه انسان نه د هغې بدل اخلي. نو قرآن مجید تلاوت پکار دی هلته کې ایثار ثواب مړي ته پکار دی، خو د هغې پوکي وهل ګیر چاپیر هغه نه دی ټیک، د هغې پوکي وهل نه شي، هغه ځان ساتل پکار دی. او بیا قدردانو که زموږ میندې خویندې د خپل خاوند د خپل ورور یا د خپل زوی قبر ته ورځي، خپل خپلوانو د خپل پلار قبر ته ورځي، نو بعض علماو د هغې له اجازت ورکړې دي، خو هغې شرایط دا دي چې هغې به ستر پرده کې ځي. کوم علما د زنانو قبر ته ورتلل ته جایز ویلي دي نو هغې ورته دغه شرایط ایښې دي، به ستر پرده کې ورځي، بې پردګۍ سره به نه ورځي، هلته کې به ډېرې جړاګانې نه کوي، هلته کې به داسې کارون داسې خبرې نه کوي چې هغه د بې صبره او د الله جل شانه نه د شکوا شکایت کې راځي. نو دغه شانتې خبرې به قبرستان کې نه کوي، ډېر جړاګانې به نه کوي، دې خبرو به خیال ساتي. نور هم بعضې خبرې شته چې د هغې به خیال ساتي چې هغې د قبرستان کې د نقصان نه بچ شي، د پیریانو طرف نه نقصان نه بچ شي، هغه خبرې به ستاسو خدمت کې وړاندې کوو پیش کوو به انشاءالله. وړو کې دمې نه رسو دمې ته وځو دمې نه رسو بیا ملاویږو. ګران کتونکو یو ځل بیا پروګرام ته هر کله پروګرام ستاسو خدمت کې روړی دی. د پیریانو طرف نه انسانانو باندې حمله کله کیږي نو قدردانو قبرستان ته کله هم لاړ شئ، خپل خپلوانو ته ایثار ثواب کوئ، تلاوت کوئ، ثواب ورته وربخئ، خوږې چاپیر پوکي مو وخئ، او دې سره سره په داسې لارو باندې ورځئ چې هغه لارې د تګ راتګ دپاره مخصوص وي، هغه جوړ شوي وي، داسې بې لارې چې د هغه قبرستان ته تګ راتګ مو کوئ. قدردانو وخت شوی دی وړکې اونته کې دمې دمې ته ورځو دمې نه رسو بیا ملاویږو. ګران کتونکو یو ځل بیا پروګرام ته هر کله پروګرام ستاسو خدمت کې روړی دی. چې پیریان مونږ باندې کله حمله کوي قدردانو بعد سرکش سیاتین چې کله انسان کپڑے بدلی هغه وخت کې هم انسان ته نقصان رسی نو هغه وخت کې هم مونږ ته دغه شریعت تعلیم دی چې هغې نه مخکې بسم الله الرحمن الرحیم وویلی شي نو انسان د دغه پیریانو د نقصان نه او تاوان نه بچ شي، ځکه دې مونږ ته په سترګو باندې نه ښکاري، مونږ ته پته نه لګي مونږ سره کمره کې څوک شته یا نشته. نو نارینه زنانه څوک هم خپل ډریس چینج کی کپڑے بدلی نو قدردانو مخکې ته بسم الله الرحمن الرحیم دا ویل پکار دي. او دې سره قدردانو بعضې خلک په خوب کې یریږي، خوب کې هم پیریان راځي او انسان ته نقصان رسی. بعضې خلک ډېر د یرې خوب ویني، ډېر خطرناک خوبونه ویني، د هغې وجه هم دا وي چې پیریان دغه انسان ته خوب حالت کې نقصان رسی. نو آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک مونږ ته احادیث مبارکو کې دا تعلیم راکړی دی چې اودو کېدنه مخکې آیت الکرسی ویل پکار دي. چې کله انسان آیت الکرسی ووی احادیث مبارکو نه دا خبره ثابته ده چې دغه آیت الکرسی ویلو سره انسان د دغه پیریانو د نقصان اور دغې تاوان نه حملې نه بچ شي او هو په حالت کې د الله پاک د طرف نه فرښتہ یو مخلوق مقرر شي هغه د انسان حفاظت کوي. قدردانو بعض اوقات ماشومان د شپې راپاسي هغې جاړي
اغي جڑاګا نه کوي دغه له خوب نو ورته اغي ته تکلیف ملایويږي نو داغه هم بعض اوقات وجه شه دغه پیریان اوغه حمله وی پیریان اوغه تک را تک وی پیریان چې کله ماشوم ته راځي نو هغه ماشوم ته پیریان تکلیف رسي اوغه وجنه ماشوم ډیسټرب وی اغي ته خوب نو ورته هغه جاړي نو قدردانو کله هم زموږ مین د خویندې ماشومان ځان سره ودرون لبوزي یا بل څه پروګرام کې د شپې هغې روان وي نو د شپې دغه پیریان ډېر ګرځي را ګرځي څنګه د انسانانو ماشومانو خوښ وي دغه شان د پیریانو هم ماشوم خوښ شي بیا هغه ماشوم ته کترو دپاره ملاقات دپاره پیریان کور ته راځي نو هغه ماشوم ته تکلیف ملاویږي نو کوشش داسې کوئ چې ودونو لا یا نور داسې پروګرامونو له چې کله تاسو روان او چېرته لاره کې قبرستان راشي یا قبرستان نه وي شاړې راشي داسې ځایونه راشي چې بے آباد وي نو اول به ماشوم باندې آیت الکرسی ویل پکار دی خپل ځان باندې ماشوم باندې آیت الکرسی ووایه نو هغې سره به انشاءالله العزیز پیریان به هغه نقصان نه شي رسولی نو ماښام نه وروسته خو اول ماشوم وباسل نه دي پکار ډېر مجبوري ډېر ضرورت نه وي نو ماښام نه وروسته ماشوم ځان سره چېرته بوتلل نه دي پکار که قبرستان ته انسان دعا لذی یا آخرت سال تک اس تقریب هلته کې جنازه کې شرکت یا تدفین کې شرکت دپاره ځي نو ماشومان د ځان سره نه بوزي اور پخپله لوی خلک دې لاړ شي اور هغې دې هم ځان مانده آیت الکرسی ووي هغې نه وروسته قبرستان ته ورشي او که چېرې تګ راتګ وي مجبوري وي نو قبرستان باندې تیرېدل وي نو هغې کې هم ځان سره آیت الکرسی ووي قدردانو بعض اوقات خلک بعض انسانان پیریان دا وجود نه انکار وکړي زه پیریان نه منم پیریان نشته دی دا سې دروغ دی دا دوکه ده هغې د دغه شانتې خبرې وکړي او هلته کې نږدې ورسره پیریان موجود وي نو هغې ورته خپل ځان ښکاره کوي خپل ځان هغه ښودنې دپاره هغه ته نقصان رسوي چې دغه انسان دغه سوچ غلط شي او هغې ته پته ولګي زه په غلطه باندې یم نو څوک دغه شانتې خبرې کوي زه پیریان نه منم پیریان نشته دا دوکه ده دا غلط دی دا دروغ دی نو چې کوم انسان دغه شانتې خبرې کوي نو پیریان هغې ته هم بیا نقصان رسوي نو قرآن مجید کې سورې جن موجود دی ډېر ځل ډېر کرته قرآن مجید د پیریانو تذکره راغلی ده الله کریم دغه مخلوق چې دی هغه د اور نه پیدا کړی دی الله کریم قرآن مجید کې د هغې بار بار تذکره کړې ده اور یاد ساتئ چې دا پیریان د انسان نه مخکې پیدا شوي دي د انسان پیدایش حضرت آدم علیہ السلام نه هغې نه مخکې چې دی هغه د پیریانو پیدایش شوي دی پیریان په ځمکه باندې د انسان نه مخکې پیدا شوي دي هغې دلته کې پاتې کیږي نو پیریانو یو حقیقت دی هغې موږ نه مخکې پیدا دي هغه دلته کې شته دی نو د هغې د وجود نه څوک انکار وکړي نو بیا دغه پیریان هغه انسان ته نقصان رسوي بعض اوقات انسان چې دی پیریانو پسې خندا وکړي استحضا وکړي څه خندا خبره وکړي هغې پسې خنداګانې شروع کړي نو یاد ساتے څنګه ته انسان باندې د بل انسان هغه خندا مذاق او استحضا بد لګي سو د هغې پسې خنداګانې کوي نو خنداګانې څنګه د انسان خپل بېعزتي ګڼي او هغه باندې بد لګي چې پیریانو پسې څوک خنداګانې وکړي استحضا وکړي نو قدردانو دغه خبرې په پیریانو باندې هم بد لګي بعض علما ویلي چې د انسان نه د پیریانو تعداد چې دی هغه څو چنده زیات دی په دې دنیا کې د انسانانو آبادې 7 ارب نه زیات یا دې نه زیات نو قدردانو بیا د پیریانو آبادې چې دی هغه د 20 ارب یا 30 ارب نه زیات جوړیږي نو کوم ځای کې چې لس انسانان ناست نو هلته کېدی شي 25-30 پیریان وي نو چې کوم انسان بیا دغه خنداګانې کوي استحضا کوي هغې پسې خبرې کوي نو هغه پیریانو کې بعض خلکو باندې خبره بده ولګي نو هغې نه هم هغې ته نقصان رسیږي او قدردانو چونکه دا سفر میاشت شروع ده مخکې هم ما یو پروګرام کې د خبرې وضاحت کړو چې سفر میاشت کې پیریان د یو ځای نه بل ځای ته سفر کوي که هغې کډې وړي د یو ځای نه بل ځای ته نو هغه په دغې میاشت کې وي نو دې میاشت کې آسمان نه بلاګانې څه نه نازلیږي خو صرف دې دنیا کې چې کوم پیریان پاتې کیږي که هغې کډه د یو ځای نه بل ځای ته وړي که هغې قبیله نقل مکانی کوي د یو ځای نه بل ځای ته هغې ځي نو هغې په دغې میاشت کې سفر کوي هغې دلته نه ځي او راځي یو خوا بل خوا نو چې کله هغې کډې کوي سفر کې رواني نو د هغې تعداد په زرګونو کې وي لاکونو کې وي یو قبیله په زرګونو لاکونو تعداد کې پیریانو باندې مشتمل وي نو هغې د شپې سفر کوي د ورځې آرام کوي کوم ځای کې هغې کډه آرام واچي د شپې هغې کم علاقه کې پاتې کیږي نو پای کې بعضې پیریان داسې وي چې هغه شیاطین وي سرکش وي هغه علاقه کې محله کې ګرځي را ګرځي او انسانانو ته تکلیف رسي یا انسانانو نه هغې ته تکلیف ملو شي نو هغې بیا د هغې په جواب کې انسانانو ته تکلیف ورکوي یا یو انسان مخکې د پیریانو
متاثر پاتې شو مریض پاتې شو نو دغه انسان ته بیا دغه پیریان ورزی هغه ته هم تکلیف رسی نو دی وجنه په دغه سفر میاش کې هغه پیریان هغه بیمار یا مریضان هغه سوا شي نور آسمان نه سبلا نه نازلېږي نو قدردانو کوشش کوي چې داسې کارون نه ځان ساته چې کوم کارون نه انسان د وجنه پیریان ته تکلیف ملاویږي نو هغې هم بیا انسان ته هغه الټا جواب ورکي او د خپل بدل اخلي نو قدردانو کورونو کې هم تقریبا هر یو کور کې هر کور کې تقریبا پیریان پاتې کیږي اور اکثر داسې وي چې زموږ مسلمانانو په کورونو کې مسلمانان پیریان پاتې کیږي غیر مسلم سره غیر مسلم پاتې کیږي مسلمانان سره مسلمان پاتې کیږي نو بیا چې کله مسلمانان پیریان وي هغې مونږ اودس کوي هغې نیک اعمال کوي او هغې کور کې څوک مونږ اودس نه کوي هغه تلاوت قرآن پاک نه کوي ښه کارونه نه کوي نو هغه پیریان هغې د ګناهونو د وجه نه د هغې د غلط کارونو د وجه نه هغې تکلیف ملاویږي نو هغې هم بیا هغه انسان ته نقصان رسوي نو کوشش دا پکار دی خپل ماشومان ماشومتوب نه عادتول پکار دی چې هغې مونږ اودس کوي تلاوت د قرآن پاک کوي د خپل رب سره تعلق جوړ کی نو انشاءالله د دې به د رب سره هم تعلق مضبوط وي او د مخلوق ته به هم فائده رسوي مخلوق ته نقصان رسول نه به دی بچ وي مخلوق د هم دی نه بچ وي دی به هم د مخلوق د نقصان نه بچ وي ستاسو په خدمت کې یو څو گزارشات په دې نیت باندې عرض کړل چې زما کتون کې زما اوریدونکي یو ورور یو خور هم دا خبرې زده کړې په دې باندې عمل وکړو دا زما هم کامیابی ده دا ټول مشرق ټیم ته به هم الله پاک د دې اجر او ثواب ورکړي الله کریم دې مونږ او تاسو عمل کولو توفیق نصیب کړي او الله کریم دې مونږ او تاسو ټول د جنات او شیاطینو او د هر قسمه شر او فساد نه حفاظت کې وساتي او راتلونکي جمعې پورې تاسو نجات غواړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ